وای چې د جومات دروازه نه پیژني داسې سړی به په کعبه کې څه کوي چې د جومات دروازه نه پیژني داسې سړی به په کعبه کې څه کوي هغه اوس ستا زړه په هوا ګرځوي زما زړه اوس زما سینې کې څه کوي هغه اوس ستا مینه په هوا ګرځوي زما زړه اوس زما سینې کې څه کوي منیر پاگل په میخانه کې ګوره منیر پاگل په مدرسه کې څه کوي منیر پاگل په میخانه کې ګوره منیر پاگل په مدرسه کې څه کوي او د منیر یو بل شی دی په ځان باندې یو قسم الزام ونه ساتي وجود مزدور ساته خو ذهن غلام ونه ساتي وجود مزدور ساته خو ذهن غلام ونه ساتي او داسې کارو که ځان د وخت نه وخت د ځان غلام کا داسې کارو که ځان د وخت نه وخت د ځان غلام کا داسې کارو که چې وختونو تبام ونه ساتي او وای د خدای د مخې ګناهونه کوه مه یېرېږه د خدای د مخې ګناهونه کوه مه یېرېږه خو د انسان د مخې لاسو کې جام ونه ساتي او دا چې خدای او رسول نه مني قرآن ته ګوره دا چې خدای او رسول نه مني قرآن ته ګوره دغه سړی چېرته سړي امام ونه ساتي او د هوایي ډزو شوقینه یاره ستا د ټوپک تخلي نه وتې ګولۍ د هوایي ډزو شوقینه یاره ستا د ټوپک تخلي نه وتې ګولۍ په یو مزدور باندې راپرېوتله د یوې پیغلې لپټۍ ویوړه د یو ماشوم د سر شملۍ ویوړه د یوې مور د سترګو تورې مړ کړو د یو داجي د زړه ټکورې مړ کړو ای په خادي دې خدای اور پورې کا په خادي دې خدای اور پورې کا په دې مستۍ دې خدای اور پورې کا دا ځواني دې خدای پسین لاو کا په دې ځوانۍ دې خدای اور پورې کا ستا خوشحالي دې ته بې شکه وکړه خو لږه ډېره ټوپک وکړه ستا خوشحالي دې ته بې شکه وکړه خو لږه ډېره ټوپک وکړه دا خوشحالي دې په اتڼ وکړه دا خوشحالي دې په ډولونو وکړه دا خوشحالي دې په سندرو وکړه دا خوشحالي دې په سازونو وکړه دغه سپور خلک مو خندوي دا سرتور خلک مو خندوه د دې ټوپک د قلمونه جوړ کا د دې بارودو نه صحیح جوړه که دا کمربند خو د بستې په شان دی د دې کالتوسو نه کاپي جوړه کا اچھا کچه کورونه ولې ورانې د انسانانو زړونه ولې ورانې اچھا کچه کورونه ولې ورانې د انسانانو زړونه ولې ورانې ای دا تنکي خیالونه ولې چیړې ای دا تنکي خالونه ولې ورانې د دې پټکي نه شمله جوړه کا چېرته جومات جوړ که اوسه جوړه کا د پردو پریکو نه ساز مه جوړوه خپل مازغه وچیړه نغمه جوړه کا د دې ټوپک سره یاري مه کوه د تېرو هغې کې زندګي مه کوه په پردي سره داونه مه لګوه دا جواري د جواري مه کوه خدا ویرونه په چاسه اثر کوي نصیحتونه په چاسه اثر کوي منیر ستا ځان له ما څخه خراب کړي ساره شعرونه په چاسه اثر کوي ولکه زما کوه هر چاته خندا کوه دغسې نیت سپین ساته دغسې رڼا کوه زړه چې مینېږي نو ما سره صلاح کوه مرګه مسافر یمه مرګه لږه سا کوه مرګه مسافر یمه مرګه لږه سا کوه ستا ارمان به سر نه خوري مورې ته دوا کوه د آخري ټکی مانه دی واده مونږ بدقسمت لا تر اوسه کړی نه دی واده د یاراني د آخري ټکی مانه دی واده مونږ بدقسمت لا تر اوسه کړی نه دی واده ځای به خیر دی اډو مونږ له مور راوړې نه ده کنې بلا خلکو ویلي چې ښه دی واده د یاراني د آخري ټکی مانه دی واده مونږ بدقسمت لا تر اوسه کړی نه دی واده ځای به خیر دی اډو مونږ له مور راوړې نه ده کنې بلا خلکو ویلي چې ښه دی واده بسم الله الرحمن الرحیم ضمیر خان ضمیر صاحب ته په دوره کولارو مسافر یاره کتاب باندې مبارکي وایم او یو غزل به ورته ووایم چې خپل ځان د محبت د دنګو غرونو نه غورځومه ارمانه نور دې سم د ارمانو نه غورځومه
زدی له شراب نسکمه خدایه چې خمار شم دا ذهن د بې درده د یادونو نه غورځومه ظالمې سرې کاپرې تا پې تشي زارونه کو په شیر باندې زه خلک د کارونو نه غورځومه ای پیر صاحب خدای ته وګوره زما نه په قلار شه ای پیر صاحب خدای ته وګوره زما نه په قلار شه که ژوند و تا به هم د تعویذونو نه غورځومه ای پیر صاحب خدای ته وګوره زما نه په قلار شه که ژوند و تا به هم د تعویذونو نه غورځومه ستا ټول تصویران شته دی خو بې سترګو دي جانانه ستا ټول تصویران شته دی خو بې سترګو دي جانانه ستا سترګې اکثر ستا د تصویرونو نه غورځومه ویلي ضمیره کتل به پکې شرط یو قسم دی چې په کتو یې د شعرونو نه غورځومه ډېره تا به رانه ښار وخوري ما به انتظار وخوري ته د ښاره ناراضې تا خو د خامان تا به رانه ښار وخوري ما به انتظار وخوري ته د ښاره ناراضې تا خو د خامان دې یوازې مه پرېږدئ زهر به په لار وخوري وی ویل ناوخته شو نن خو به مې پلار وخوري دې یوازې مه پرېږدئ زهر به په لار وخوري وی ویل ناوخته شو نن خو به مې پلار وخوري دغه لږ مازغه مې دی دا برالی یار وخوري ته له ښاره ناراضې تا خو د خامان دا سړی خفه شي نو بنګوس کې کوکنار وخوري دومره غوسه مه کوه دا به د سینګار وخوري دا سړی خفه شي نو بنګوس کې کوکنار وخوري دومره غوسه مه کوه دا به د سینګار وخوري نیم غوځان در ورسئ نیم په لارې بار وخوري ته د ښاره ناراضې تا خو د خامان یا به دې نظر وخوري یا به دې ازار وخوري ای د چا خیرې به دې ګل غوندې رخسار وخوري یا به دې نظر وخوري یا به دې ازار وخوري ای د چا خیرې به دې ګل غوندې رخسار وخوري یا منیره زړه به دې دا ویننګه یار وخوري ته د ښاره ناراضې تا خو د خامان نه اسکم کو اسکم سم لکه اوبه اسکم ښه په دې پوهېږمه ښه نه دي خو ښه اسکم ته نسکې په تا نسکم د اسکې په ده اسکم څه بلات راښه دي خو څه خواږه خواږه اسکم ستا په دې کې څه کار دی ته اسکې که زه اسکم ټوکې نه دي شعر لیکل وینې دي د زړه اسکم